لیلۃ القدر یو لیلۃ مبارک. سو دا علم دے چې کله د رمضان المبارک میاشت شروع شي اخیر عشره شي نو دنیا خلق اعتکاف تکینی. ډیر شي خلق بشلم روجه مازیګر مسجد تورش په ټولی دنیا کې په لکونو خلق اعتکاف تکینی معتکفین مسجد کې ناز. تتی نه تپوسو کې ولی اعتکاف تناسی صد پارش پیرونی تا تبوی چې دی لسو شپو کې یو شپه ده چې هغې ته لیلۃ القدر وایي ښه شپه ورته وایي. دا اعتکاف دی د پاره کوم چې هغه شپه رانه ګډه وډه نشي چرته. ټوله شپه معتکفین ویښي او د ورځې خوب کوي خو د شپې نه اوده کېږي. وی یو شپه ده چې هغې شپې ته لیلۃ القدر وایي. تو تینا تپوسو کی چی دا دی لیلۃ القدر فضیلت سدے اب تا تو وی چی خیر من الف شہر چی پا دی یوش پسوک عبادت اکی نو دا د زرو میاشتو دا عبادت نا افضل لے. پا یوش پا د زرو میاشتو دا عبادت نا افضل لے. دا غش پا دیر دا نورانیت شپا دا او پکال کی یو دا ملائک را کوشوی او دا مخ د زمکی گندلی چې سوکم ویخ ولاړی ویخی داغی خوات ورزی سلامن. طول شپد نورانیت یو شپی سحرین بیا اغا اثرات موجودی نیکانو رسیدل خلق مخصوصی چی بیگا شپا لیلۃ القدر و طول دنیا کے معتکفین ناسی کتا معتکف نتپوسو کی چی دا یویش پی عبادت دا زرو میاشتو دا عبادت نا افضل لے. دا ولی دا فضیلت دیش پی تا ولی حاصل لے. نوی ما تا خو پتا نشتا دے خو صرف پا فضیلت پویم خو پا وجہ نیم پوا چی دیش پی لا اللہ دمر برکت ولی ورکڑے دے چې قرآن کې ورته الله دو نمونه وی لیلۃ القدر یو لیلۃ مبارکه. الله وی ډیره د برکت شپه ده ډیره د قدر شپه ده. نو زه معتکف نه تپوس کوم دا څه وجه ده چې په کال کې دا یوه شپه ده او دې ته دومره فضیلت حاصل دی. وی مولوي صاحب نه یم پوه زه ورته وایم معتکفه دی شپیل چی اللہ دا دمر فضیلت ورکڑے دے دا زکا ورکڑے دے چی پا دی شپا کی قرآن کریم طول پا طول قرآن دا لوح محفوظ نا دنیاوی اسمان تا نازل شوے ہوخا. دا دا قرآن دا نزول شپا دا پا دی شپا قرآن را نازلی دو دا لوح محفوظ نا دنیاوی اسمان تا. وس پتا سره د قرآن قدر پیدا شي